خوشاله یمر لراله ده بار نمبر راکړې ده مالای بغلا باندې د یار نمبر راکړې ده ولو ما چې ګوملانو په کنسل راته سر شلو چې په غلطه لاله د پلار نمبر راکړې ده د هر یو خبرې سره جان لس قسمونه خوري دی راله د خپل کلي دیګمار نمبر راکړی دی خیر شه اقبال جانه اوس به هر وخت ګپونه وي ښکلي بیوټیفل ښایسته خوبصورته په خپل لاس د ډیجیوز اینډ ټیلینار نمبر راکړی او سینا هماره ساتھ ملانا پیچلے جانا فقیر جانا پھر چلے جانا او سینا ہمارے محبت کی چی قرار گوری بل بی وکم دا زمانی تی نوی 2019 کی چی یار گوری I'm gonna go.
100 kilos pilana, pero chale chale.